مین روڈ نہ لار چکمر نہ نوتے دا زبیر کلو نے مین روڈ دے دا گورا چرمین صدیق اجرا دا او دا زمین چکم دے مین کسا دا لارا 25 فٹ کسا دا دا زمین کسا تر گورا دیزے پورے رالو اس مخت دا گورا کسے کرا توشو او گاڑی سره مخا مخ دا کور دے مختزم او دا غرا ولم دا زیر دروازه چې کومه ټنګ کې راپی دا کور ده ها دا ګوره په دروازه رنه نه وتم او دا برانډه ده دا ګوره دا یو کمره مرز خپل برانډه او دا بل کمره سلور کمرې دي لاندې ښه سلور کمرې او برانډه او دا کچن او ورسره دا باتروم دی جنرل باتروم هره کمره کې خپله ټچ باتروم دی دیږي دا ګوره دا برانډه ده او دا خپلو مین گیٹ ته دا ګوره پوړې دي بهر نیم دروازه دا حجرې پیسې مونږ استعمالو او دا ګوره بهر دوه کمرې او 25 فوټ برانډه او ګوره کولاو بار ځای دی دا برانډه او دا سره بله کمره ده او دا ګوره باتروم دی جنرل او دا زمین ډک کمره ده دا تقریبا 21-22 فٹ کمرہ ده ښه غټ دا چې کومه برانډه ده ټیک شو جی